اختر د اغو مبارک شا چې پکور کې چرګ پلو پوخ شوی وینا اختر خوستا د زمانه دی جنې ستا شونډې سرې دی او زه یې وچې ګرځوم ډنګ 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 نظریا تا ته څه وتې بوتې وې اختر اختر وي که هغه د خان وي او که د غریب د چرګ پسې ډېر وخت د جبې شوي تا موږ چې خرونه والا هغه ته نه خورې څه خرو مای خو په ډېرو منتونو کله د پلار غوسېږي کله د مور کله د ورور اس پس بډې وهلې دي او هغه خور خو دې الله هغه بالکل سره مو چی ده نه نو ته دا ما ته وایا ته ستا څه کوم چې دومره ګیلې کې ها اها ستا شونډې سرې دي زما سپېرې ستا جامې نه وي دي او زما زړې خدا سہی شوا ہاں دا والا لپسٹک دا تو لگا وا اور اس شرا بنگڑی اندر کم دام لاس کیو اچوا ت ت ت زخ اگ تئی تئی والا نے مچ لا خیر تر استا بنگڑی بم پلاس کو مو استا لپس گن بام رہ گز فقط جنیبا اے چ دا سے کنا زما سادا گل نظریا نو بیا د اختر زبګه روزا ته مال مبارکی را چې زتا لمر کی درکم اختر دې مبارک شه ما په خپل پلاو کې پټ کا چې ارمان می وزي لا خیر سره نه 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 مینه وکاو مینه وکاو په لاره نه اے اے مکو مکو چې خندار دې قربان زفاق عاشقی میوشنا وڑما او یوشنا وڑما